بسم الله الرحمن الرحیم. هل انبئکم آیا خبرکم تاسو علی من پاغ چا باندې تنزل الشیاطین چرا کوزیږي پاغ باندې شیطانان تنزل علی کل افاک نسیم را کوزیږي پار دروغجن ګناهګار باندې یلقون السمع دی غوږ لرا و اکثرهم کاذبون او زیاد دین دی دروغجن والشعراء او شاعران یتبعهم اللاعون روان وی دی پسی گمراه علم ترایات نگوری انهم یقینن دی فی کل وادی یهیمون پار یو کند کی حیران و پریشان وی وانهم یقینن دی یقولون وائی ما غسل لا یفعلون چکینا الا الذین مگر آغا کسان آمنو چیمان روڑ دے وعملوا الصالحات عمل کئی موافق د سنتا وذكر الله يهدي الله لرا كثيرا ديرا وانتصروا من بعد ما ظلموا او بدلا اخلی فزداغنا چه ظلمو شی پدی باندیم وسیعلم الذین او زرد چه پو بشی اغا کسان ظلمو چه ظلم کرده ای منقلبی ینقلبون چه کم یو زید گرزی دوتا دیرا گرزی چې کم یو اړخ داوړې دوته د یوړي